السلام علیکم و رحمت الله و برکات یو بل نوی ولاګ ته شرغ لاس په دې هیله چې د دنیا په هر ځای کې یاس جوړ روغ او صحتمن بیاس او اختر بم په خیر بیا هم کندهار ولایت د ډالې ډیم نو نن راغلی یو د ډالې ډیم ته ډالې ډیم په کندهار شهر کې البته په ټول ولایت کې په دې زون کې تقریبا یو لغټو ډیمو څخه دی چې د ارغنداب ولسوالی او دا غټه د لوې اله ټول له دغه وبو ته کار اخلي دا شاو خوا چې ویني نو نن راغلی یو دا هم ډیم دی هم یو میله ای ځای دی نو د جمعې ورځ ده نو راغلی یو نن به دا ډیم در باندې ووینو دلته ډیر میله وال هم راځي نو شاو خوا به تاسو وینئ چې د اوبو اندازه به هم وینئ چې نور هم سترګې دید کوي اوبه دي کښتیانې پکښې چلیږي او خلک راځي دلته ساتیری پکښې کوي لمبیږي پکښې کوي نو راځئ چې لا کومه ځای ته راغلی یو څنګه دی ډیم ته راختلی نو له هغه ځایه دا ویډیو یا دا ولاګ تعقیب کړي. دغه په کندهار ښار کې په د ډالې د ډیم لاره ده چې شراخې اوبه راخې دغه د ډیم دروازه ده نو دا چپه لاس ته چې کوم غونډۍ ده په دې پر سر باندې د ډالې ډیم ده و سرخیجو پر باندې وینو چې دا په کندهار ولایت کې دا یو ډیر غټ ټیم دی د ډالې ډیر مشهور تقریبا داسې دقیق ډیټ یې نه دی رامعلوم خو د داسې ویل کیږي چې د 50 کلو پخوانی جوړ دی نو دا لاره هم یو څه خرابه ده نو لوړ بیا ډیر ښه خوند کوي ته دا لاندې ده ډالې سیر کوي لکه ډیر خراب ته زموږ دا یو ټایر مې شټوپ نه دی نو ځکه لګیږي ټیټ دی نو بیا دا د لوړې خواسه ډېر ښایسته معلومېږي ډېر ښایسته ځای دی دا لاندې چې شینګا ویني دا ټوله د ډالې اوبه دي سړک خو وینئ چې دا رقم دی نو ډېر په تکلیف سړی خیږي دغه دی د ډالې ډیم اوس دلته تاکیږي یو ځای سم له نږدې در باندې وینم دلته رش دی ډېر موټران ډېر راختلي دي دغه دی ډیم لاندې خلک ویني ګرده لمبی ژوا خو ته کشته يم ستا واقعیت هم د لمبېدو لپاره ښه ځای دی ډېر ښایسته ځای دی د لمبېدو لپاره
نو نور نو داسې وینې د اوبو اندازه چې سترګې دید کوي تر هغه ځایه پورې اوبه دي. ډېری خلک دا مازدیګرۍ راخیژي دلته په دې ځای کې. دا ټول د ډیم د قوي کولو لپاره اچولي دي چې دا اوبه دې خواته زور ونه کړي. نو ډېر ښایسته عوام لګېږي د دا اوبو او دا اوبه ډېر ښه خوند هم کوي. دا نو ټوله د بارانو اوبو دي راځي راځي درېږي. دا اوس هم کم سوی دی، پخوا به ډېر تر دغه ځایو پورې و دا ځای. نو دا دی ډاله ډیم په کندهار کې. دا کښتۍ هم دا ځینې ځینې پکښې چلېږي، وینې دا کښتۍ. هاخوا ته ډېر رش دی که نه، خوا خوا ته به ورغلي وای په دا کښتۍ کې بس پرسی ووایه خیر ته ودرېږه. اوس به هم کوشش وکړو چې د دا کښتیو دیدن هم در باندې وکړو، هغه کې به هم یو میله وکړو. نو دا غټې غټې ډبرې دا ټول شیان یې د دې ډیم د قوي کېدلو لپاره په دې څنډه یا په دې غاړه کې ورته اچولي دي. لوړې غټ روډ راختلی دی، عمومي غټ سړک دی چې موټران پر راځي او کښتیانې پکښې چلېږي، وینې. بس دا خلک دلته راځي، بس یو منظره پکښې کوي په دې کښتیانو کې. دغه د یوه دانه اوس څومره روانه ده. نو که وخت و او بیا به دې کښتۍ ته هم یو وارې ور وخېږو، پکښې وبه ګرځېږو داسې شاوخوا. دا هغه ځای دی چې دا اوس راپورته شولو، دا هغه لاره ده، دا ډیم ته د راختلو لاره دغه ده. ډېری خلک تاکېږي او راپورته کېږي، څوک ځي او څوک راځي. تاسو هم راسه وایه خه پر هغه ځای څنګه هغه ځای نه دی صحیح. نور نو دا ډېر میله یي ځای دی، په دې خاطر چې کولای شې چې دلته کښېنې، چای پخې کې او که تغ وکړې. که څه هم دلته د ورځې په اوږدو کې بیا سایه نه وي، خو دا وخت ښه د آرام ځای دی، ښه د اوبو ښایسته یخ شمال راپورته کېږي او تک شنې اوبه دي او ښایسته منظره ده. هغه هغه عمومي ځای دی چې هزینې دي، دغه لارې بیا خلک ورتاکېږي دې ځای ته لمبېدلو لپاره. خو دغو ځایو هم خلک لمبېدلی شي، خو هغه یو عمومي ځینې دي، لاره یې ده. د دې ډیم هغه ټول سیستم په هغه ځای کې بسته دی، د ایله کېدو د بندېدو. دا هغه ځای وینې، دا هغه مخامخ ځای چې دی هغه یې د اوبو د ایله کېدلو او د بسته کېدلو دی. چې اوس دلته کښېنې بیا ښه خوند کوي. نو زه خو لاندې را تاسو هم لمر لویږي، چې بیا مې ارمان نه وي پاته د ډالې په اوبو کې یو ښایسته خوندور اودس کومه. نو لمانځه وخت دی، لمونځ راسه قضا کېږي. ډېرې ښایسته دا خو نو د بارانو اوبو دی کمې نه. نو دلته به اودس وکړو. څونه ښایسته هوا چې نږدې راسې بیا بله کم ښایسته هوا ده. هلته یو رقم کیسه، دلته بل رقم. نو چې چیرې یو ښه ځای پیدا کړم اودس وکړم. ډېرې غټې غټې ډېرې ډبرې هم دي، ښه بیخي انسان قط ډبرې دي. دلته اودس کوم، ښایسته ځای مې پیدا کړی د اودس لپاره. زه به لاندې شوسم.
بودی خدا کچرا مچرا دی بدغه ترا ولید دی پایت نو المرم پښو کې دوه دی تقریبا لویج نو عوام ډیر شایسته ده او د دی وبو سم ډیر خوند خسته دی دا شاو خور ته وګورې چې ډیر شایسته دی مقصد واقعیت چې یخ هوا لګیږي په کښې کې دا خلک ویني دا وخت اصلې لمبو خوند کوي دا خلک پکښې را نږدې که دا اوس اصلي لمبېدل دا وخت خوند کوي اوس وینې دوی ډېر خوند ورباندې اخیستی دی کښتۍ بله برابره شو زموږ هم اراده وه چې په کښتۍ کې سپاره شو خو دا کښتۍ دا استګا او دا سټاپ یې ډېر را څه لرې دی په وس مو نه کېږي چې هغې خوا ته ورشو حاجي دې خوا ته نه راځي دا اوس یې کښتۍ روانه شو دې خوا ته راغلی والا موږ هم کسپر سوي وای نه دی ډېر لرې دی اوس په پښو باندې خوند نو ډېر کوي موږ هم ځو اجازه هر چیرې چې یاست ښه وخت ولرئ د الله په امان